د خلق و اصلاف تا د تحریک انصاف و د خلق و اصلاف تا الیکشن کمیشن و حکومت تو قتل نو الیکشن پوسپون کو آئیو پیرا بیا چنین خان سے د اکتوبر پڑھوں بے ہفتہ کے لانگ مارچ اعلان کو د حقین الیکشن کمیشن و حکومت اویا لی دو آئیو پیرا بیا چنین کم گید اشپارسن تاریخ The election اعلان کر دے اس مرگرو یو سیٹا پاکستان تیر کے انصاف مشر عمران خان ولار دے چگل خود تارے و حقیقی ازادے خبر گئی او مرگرو زمان گئی عزت مند و مشرانو پڑھوں بے پیرابا منگ دا سو خوش قسمت حلق کیو زمان دونا خوش قسمتی دا چی پڑھوں بے پیرابا دا سی و لیڈر لمنگا اوٹ ورکو چغستر دا پاکستان نا دا پورا دنیا اسلامی لیڈر خلق منی او اگل با من این دارک نا اگل با من دارک اوٹ چکم نی ورکو ولا دا زمان دا پارا دا خوش قسمتی و لیڈر عزت خبر دا چم با عمران خان لچکم دے نو اوٹ ورکو او منگ تبا منگ با بیا منگ او تاسو اللہ پاک جن را کی خو منگ با خپل بچو تا خپل کشراو تا موائیو دا سی او وقتو دا سی او تحریکو دا سی او خودنانے او تحریک شروع شیو دا سی او حقیقی ازانے او تحریک شروع شیو چی دا آگی لیڈر عمران خانو لما نور سو وست نکیدو خود او اوٹ وست مکیدلیو او ماغن آرک چکم دیا گئی عمران خان لول کرو مرکنو تنگ شیو خودنے کنان سمجھ نہیں خبر کول شو جے کہ تو ہمایو کہ تے پیر کڑو مخ کے تا اس تو یاد تھی اس مر کرو پنجے میں اس مخ کے پدی مل کے پدو ادا تا کہ تا اس تو ووٹ تو جی تا سم لے ووٹ را کڑو دا ہے لو جی من دے دے زیم پیو ولی وقت خالی ملیو پدی صبح کی جب حکومت او سم دے آم مرکز کی دم کو حکومت جوشی ہو عمران خان آگئی وزیر اعظم ہو پونی چار سال میں حکومت کرے پا پونی چار سال کی تحریک انصاف او عمران خان دا خپل ملک ملک دا پارا او دا قوم دا فارے خبر کرے دا خپل ملک دا پارا دا قوم دا وفاد خبر کرے دا خپل ملک دا قوم دا پیدی کاری کلی اس مرگرو زمان مشتر عمران خان چکل حکومتو چکل حکومت تراغی اول نمبر امریکی تا ہوئی او خود کل کری ہوئی پستر کیو سستر کی مہامخ کیو تے ہوئی چی بستی بستی نور زمان اس مکہ چکم دا اغزر بل پجن کی بلکل نیست معلومہ دا بل ملک جنگ دل دا پاکستان تغیر اولم دا خورا چکم دے ستا پا جنگ کی دا امریکی دے ہوئی چستا ستا دا افغانستان جنگ دے ستا دا روس جنگ دے خوزر اخبر اسمکا چکم دا دا دور از نیست معلومہ اور درن نپس زیادی ملک وزیر اعظامیم ہو پا دے ملک کی چکم دے نوری ڈرون حملی چکم دے اگا بلکل لما نما اسمان گرو تاستو پتہ تاستو تخواکی پہ دو ہزار اٹھارہ مخ کی تقریباً تاسو اندازوں کے چھ پدی تیرو تقریباً دس دول سکالو کی پدی ملک کی سو دماکی شویلی سو نہ خودکش دماکی شویلی سو نہ ڈرون حملی شویلی پائک کی زمانگ سو نہ زمانگ سو نہ رونہ چکم دی زمانگ سو نہ پوجان رونہ زمانگ سو نہ پولیس رونہ زمانگ سو نہ عام خلق چکم دی پائک کی شہیدان شویلی 70,000 خلق چکم دی پائک کی شہیدان شویلی دی ملک جانی نقصان سرسر چکم دے دی ملک مالی نقصان چکم دے ہم دیر شبے دے اس ملک رو عمران خان وطوے ڈرون حملے نوری نمان ہم ذکر چیز ڈرون حملو خلاف ماں یو احتجاج کلو ماں یو کیمپ لگو لیو ماں آگے خلاف چکنو وزیرستان اپنے مارچ کلو دا وزیرستان حلق اسرا ہم دردی میں کلو یا جہدی میں کلو اولن چیزو وزیر اعظم شم اولن زخکار
the drone Hamlo Hilab Chicken in the Passam, the Biahu Malahalik, the Old Chira Kurdi, the Hamabat, the Rukhwali, Malahalik Sabato, Katarina, the Kulkarim Rikita, we, the Pune Char Salki Chicken, the drone Hamlo Chicken, the Pakistan Bandisha, we Margaro, Usmargaro, Disarasara, Padimal Kitchikum, the Essas program is Tatko. Chidamanga, Lamanga, men the Huenda Taha, Kund Runata, Avaliban, Halk, the Chicken, the Payasas program, Pesimilo Shri, Aga, the Vinazir Income Sport program, Pashantinevi, Aga, your son, the Kalibo, Pilkul, the Harim Halk, which comes the Hour Kalibi, I tell you, Kinsa, for Karan, no, Aga, Pilkar, she comes the Kalibi, Margaro, Imran Khan, she comes the Delta. Delta chicken is like a student town. Like a student town, the chicken is scholarship for the Mustalipino Stoki, Mustalimon chicken, the Arbuna Rupes, the Kumde, the Pulubachuna, the Pulukon, the Park chicken, the work, and the Piki chicken, the Kihodi. Smargaro Imran Khan, Padi Malki, by Imran Khan, Tajran, run the chicken, the Tajran of Halku, the Bilasut Karze work. The Yolak no recorded Tajir, the Yolak Pinzola Kapuri, but Pasipa category, Yolak and Shilla Kupuri, but Pavel category, chicken, the Yolak, a dog or a book, chicken, the Bilasuk, the Karzeva, the Varakari. Someone gets a carval hashi, the one get interested in a pasty, the one get Halak chicken, the export chicken, the export to key, the one collect import chicken, the Akamki, I'm export chicken, the Bahalachi, to Pakistan, the chicken, the Peserashi. Margaro, this Rasa Damun Kisan, Damun Chikam Zamidar Rulali, and Japati Jajistabat Kili, that Kisan Halpuda, the Munga Rula Chikam De, Munga Bela Sukarze, what Kulshuru Kalu, Munga Chikam De Bela Sudde Elawa, Chikam De Karzuna Elawa, Munga Pasafsani Chikam De Aguta Tokuna, Motalek Kisma, Yuya Chikam De Munga Kawala, Workoti Zamidarta, Ogar Zamidar, Yoshan Takriman Murkula, Usmargaro. Munga Padi Malki Langar Hani start Kalevi Munga Panaga Chikam start Kaleva Chikamu Halkusara Chikamu Halak the speech Chikam de Agatayota Mutana Milagata Ah Halak Chikam Pahatu Haru Kimda Zeruki Chikam de Galiban or Galiban Halak Chikam de Abu Barita Rote for a Mufta Rote Chikam de Kumatwa Kamala This Rasa Chikam de Pahatu Haru Kichikam Lassi Musafar Hane Panaga Chikam de Julie Kalevi Chanta Machata. The hotel kitchen of the PSA was an away, Halaka Parodunu Chipatu, Pachokuliki Halakatu, Halachikam Dekana, Payoha Tic Tac, the guest house, the hotel of the Chikam, the Hokumatula Julko, Hokumatula Warko, or Ariki Chikam the Abu Shpikoli, Smargo, I pass Halko Handel, Halko Pasidir Handagan Okri, Zamunga Hokumachikam, the Teriki Sam Hokumato, but the Malki Chikam, the Amuna Shurokolo, Mamandem, Dasudem. Basha dem tatul demo chikam di amu shuru yo kawala wale takriban 100 plus demo chikam di minu micro chikam demo di hake was chikam di shuru yo kal mari karo khan sef chikam di billion tree deo si trillion tree chikam di yo project shuru ko uni booty chikam di kor pakori booty taksim kal khalk de booty yo kare awareness pa school ne ki pa university ki pa tajran ki pa am khalk ki pa zamindar ki pa ghurun ki pa har zay ki chikam di booty yo karal wale Dina Parachidama, Mulchikam days, Mapal, Mulk, the Halka Pachikam, your temple, Sidurum, Chiroda, the Julkam, or them Chiotraka, Dasina, but they Akasuchta could sell Kalapas for the milk by the composition in the Jebu Randi, only so Satan Napas for the Bepe Chikam, the Man Hank for everyone in a car shuruko. The only so Satan, Angles Dark Chikam. Buti da gidelu agira pasti kam de palombe pete kam de imran khan che kam buti bare karu ko usmar karo tasuma to wae dama imran khan che kam de da kashmir da palestine khabar che kam de bahar poram che kam u che nakalda siratul nabi che kam de siratul nabi wasti che kam de jula kla da khat pe un nabi che kam de bahar ze ke che kam de agi khabar ekla pakwa mutahida ke che kam de ya karam udu we ya krastai ne shuru kalda افسوس خبر دار چې هغه ته چې کوم دین خلک د يهوديانو جنگ کوي چې په دې نه پوهېږم چې په دې نه پوهېږم چې زما مشر له ریاستي مدینې خبره کوي چې مدینې ته ځي الله رسول کور ته ځي چې کله جاس نه کوزېږي خپیان به خپېزي کم یو لیډر ماته وښایه کم یو وزیر اعظم او د ملک صدر ماته وښایه چې هغه هلته تللي او خپیان به خپېته تللي
اس مرگرو پنزم یاش چه مخ کی استاسو دیتا اندازو گو اچتام دمنگا حکومت خود ٹک ٹاک روانو پدی ملکی پدی ملک معاشیت یو خود ٹک ٹاک لائن تروانو انڈسٹری روان شیو ایکسپورٹ سیو شیو امپورٹ کم شیو ایکسپورٹ سیو شیو دمنگ دا ملک دمیان و شریف پا وقت کی پا دو ہزار پتا رکی دی ملک چکم دمنگ دا ٹیکس ریوینیو اگر تقریبا تین ہزار نوال پینتی سو ارب روپے چکم دیوا من پخان سے بن خلق اعتماد کرو پہان سے بن خلق کو اعتماد کرو پہان سے بن خلق کو اعتماد کرو نن زمن دا نن زمن زمن دا ملک ریونیو چکم دا ٹیکس ریونیو چکم دا تقریبا ست ہزار ارب روپے چکم درسی دلی دا پہ دریو کالو کے نیم پانی و پہ اکتر سال کی چکم دی پہ ست پہ اکتر بکے پہ بہتر سال کی چکم دی اس اندازو لے گوچ زمن دا ریونیو دا ٹیکس ریونیو چکم وا آہ دا کریم دا تین نوائی دا پینتی سو ارب روپے وا نن دما پہ خان مان خلق دولے ادبار کرو اور دولے ادبارو پہ خلق ٹیکس وال کول چکم دا شروع کل چو زمان دا ٹیکس ریونیو پہ درے کالا کشوا تقریبا پہ ڈبل شوا ست ہزار ارب روپے چکم دی دا منگا ٹیکس ریونیو چکم دا شوا اس مرگرو دمنگ ملک کی اوڈیر خسرت روانو اس پہ دنیا کی کرونا یا بار آلا یو بیماری رالا اما بیماری چکم دی پورا دنیا پلے پیٹ کے واقستا پائی کڑیر مالی او جانی نقصان رٹو دنیا ہوشو پاکستان اگل پیٹ کی اغم راگی اغم پدی لپیٹ کی راگی اگا بیماری چکم دل تم رالا اگا بیماری چکم دی پاکستان کم چکم دی مالی او جانی نقصان ہو کو اس مارے کرو ہان سے پلیننگ ہو کو پلے کو خارون کی سختی اکلا پلے کو خارون کی نرمی اکلا چتا لگا لاک ڈاؤن چتا ڈیر لاک ڈاؤن ہو چتا یو شانتی چتا بل شانتی خم مر کرو پلیننگ کو مقابلے اکلا دہا بیماری لگا و باچی دنی مقابلے اکلا اللہ پاک پاکستان لگا کامیابی ہو رکلا پورا دنیا کی چکم دنو خان سے پالے سے چکم دخل کی پریشیئر اکلا اس مر کرو مر کرو پدی ملکی پٹولا دنیا کی مہنگائی پاگا وقت کرالا پٹوہ دنیا کی مہنگائی رہا پاگا وقت کی پاگا وقت کی پٹوہ دنیا کی مہنگائی رہا پاکستان کی مہنگائی رہا مندانو آئی چی پاکستان کی مہنگائی رہا چولہ پرسن چکر پونے چار سال کی پونے چار سال کی چکر چولہ پرسن مہنگائی چکر ملتر ہم نسی واشے ہوا اس مر کرو ٹماٹر چھوہ گران شو او میں ہوئی عمران خان دا ٹماٹر گران کرو الو گان چھوہ سلزی منڈے گران شو او میں چکم دیدہ عمران خان چھ ماں مولی دو روپے کلو با بولی گران شو او میں عمران خان چھ دری روپے ڈیزل با گران شو پینزر روپے ڈیزل با گران شو او میں عمران خان چھ پینزر روپے با پیٹرول گران شو او میں عمران خان اس مارے کرو اس مارے کرو اگا وقت کی بخل کو دی پی ڈی ایم والا احتجاجو نہ کول دی پی ڈی ایم والا زمین کا خلاف احتجاجو نہ کول دا مہنگائی خلاف احتجاجو نہ کول لانگ مار چی کولی اسلام آباد ترال مسلم لیگ من لاہور نہ شروع کو اسلام آباد ترال دی احتجاجی سیم والا ورکل دے ہوئے چیزا احتجاج کو مسا خلاف کو دا مہنگائی خلاف کو بلاول چی کمی دا کراچی نہ شروع شو اسلام آباد ترال سید صرف پارا وی مہنگائی دا یہ ملک و قوم سر چکم دی زیادی کی گی یہ ملک و قوم سر چکم دی ظلم کی گی فضل آمان دا پی خور روان شستان آباد تا این پی ہویا چکم دی پی خور روان شستان آباد تا مار چوکلی ہر جمعہ چکم دی ہر جمعہ با پاکستان چوکی بے احتجاج ہو ہر جمعہ با تخبیب لے ہو اللہ چکم دی دنیا چڑی چھ برا لے لو اب احتجاج بے کو دنیا با درسول چکم دی پردی بچی بے روان کو احتجاج بے کو چلا عمران خان دی عمران خان داو کو عمران خان سا نابالغ ٹیم دی پلاننگ وسرا نو پلیننگ وسانو سرکی کار وسانو اس سسٹم وسانو او نوالیغا تین دی وسرا او لی خواد آده کور تلرش امریکی اس طرح ملو شو پی ڈی ایم والی یو شو خان سیب کلو خبر اکولا چلا پی ڈی دا خلق زمان اینا روگ والی دا لیڈران زمان اینا روگ والی دا شابه شریف زمان اینا روگ والی دا مریم نواز زمان اینا روگ والی دا سپندیار زمان اینا روگ والی دا زرداری زمان اینا روگ والی دا پدرامان اینا روگ والی خلقو نو انل بلکل نو انل خان سے داوی دا طول امات یو کی گی اگا وچی یو شو امریکی سر ملو شو امریکی چکم دی پینزا میں آشتی مخ کی اس مارے گرو دک ٹیم کی دک ٹیم کی چکم دی صحافی راجی دا امریکی نا دا خان سے بند پوست کری کو امریکہ چھے پاکستان ترازی امریکہ کو پاکستان ترازی اور پاکستان کی جنگ شروع کی یو پیرا بیا جنگ شروع کی اوستا تر ملک وزیر اعظمی تر چکم دی دی ملک چیپ ایگزیکٹی ہوئی آیا کتا تپوس کی تا امریکی صحافی دا عمران خان تپوس کی اور عمران خان تا ہوئی
چتان امریکی سره تاسو ترایتان تاسو وی چې مال پاکستانی اډی راکا یا پاکستانی زمکرا کا یا پاکستانی سرزمین نه کا مستاج جواب وو تاسو نو خان سی وته وی ابسلوټلی نات کول کرن کارو اس ملګرو دا صاحب چې کوم دی دا انټرویو په ټوله دنیا کې چې کوم دی وایرل شو خلکو کا تاغه ټیم کې په دې ملک کې مهنګایي وا ډیر زیات حالات خراب وا ټیم کې چې کوم دی خان سی بروس تلل دیش کلا پس دې ملک وزیر اعظم چې کوم دی غو روس تزي او د خپل قوم د پاره د خپل ملک د پاره چې کوم دی دوه معاهده کوي ځان د پاره کارخانه لګي څنګه چې میا نواز شریف چې کله په سعودي عرب کې لګولې دي دا سه باندې کوي چې په انډیا کې کاروبار کوي په انډیا کې کارخانه لګولې دي دا سه نه لیکلي روستلانو روستل واحده کوي روستل سره ملایوي کوي روستل خبره کوي امریکای کشته چې کوم دی هغه بالکل سوځي اول ته روستل زی او روستل چې کوم دی تیل او غنم چې کوم دی وسره واحده کوي تیل او غنم دا تیل او غنم وسره واحده کوي او دا ارزان دی چې کوم دی وسره واحده کوي خو چې کله پاکستان ته راځي ټول خلک ترې وشتو کیږي امریکا سم وتخلین راسته وا امریکی سره پیډیم ولا پخپو کې سره پراتو دا پیډیم وسره ملګری شو دا پیډیم لیډران وسره ملګری شو دا پدرامان وسره ملګری شو دا زرداری وسره ملګری شو دا شبا شریف او نواز شریف وسره ملګری شو دا سپندیار وسره ملګری شو دا ټول پټه دیاله سپدیاله وسره ملګری شو او وسره دې ملک هغه نیوټل خلق میډیا او وسره چې کوم د غیداری او وسره د مونږ یو پاټه او شل لوټي وسره چې کوم دی پسن هاوس کې بورې او لګې دي هغه بورونه چې کوم دی نو خلکو پیسې واغستي او په دې بل کې چې کوم دی سپیس پی چې کوم دی عدالت لګې دو او عدالت زموږ حکومت چې کوم دی ختم اوس مرګرو حکومت ختم شو په دې خپلې